بسم الله الرحمن الرحیم. ګران محترم کتونکو، السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ. خدای دیو کی چروغ او جوړ بیست او نن راځو د واو، ها او لام الف او تریا تر اخیره پوری چې یا اخیری حرف دی نن یې لیکو. خدای دیو کی ستاسو د خوښ وړ وګرځي، کوم چې دې د خوښ وړ وګرځي زموږ چینل سره سبسکرایب کی، بیل تړي وي او ویډیو د سره شیر کی، ترڅو هغه کسان چې غواړي حسن خط زده کړي د خطاطۍ سره علاقه لري هغه هم د دې درسو څخه برخمن شي. دوستانو، راځو د واو حرف دی. د هرې ویډیو د کتلو وروسته نیم نیم ساعت، یو ساعت تاسو پر هغه باندې پریکټیس وکړئ، انشاءالله خط مو هر مرو سمیږي. راځو واو ته. دوستانو، د واو حرف دی، سر یې د فا په څیر په همداسې شکل سره، وروسته لمن ده، په همداسې شکل سره دا برخه د نوک په قلم سره د نی په نوک سره برابر وو. په داسې شکل سره دوستانو، دا قسمت یې درې نقطې په داسې شکل سره، او دغه رقم دا قسمت یې تر دې قسمته پورې دوه نقطې، او دغه رقم سر یې هم د فا په شکل سره چې هر رقم وو هغسې راځي. دا قسمت یې یو واو چې د ها سره ګډ دی هغه په دې شکل داسې لیکل کېږي. په همدې شکل سره وروسته له هغه څخه چې دا د ها سره ګډ راځي، چې یو څه ډول یې سلس خط ته سوی دي، اما دا په نسخ خط کې هم کاریږي. دا واو د ها سره ګډ دا قسمت یې دوې نقطې، او دغه رقم دا قسمت یې هم دوې نقطې. دوستانو، دا قسمت یې په شکل د یو هګۍ سره دی، په داسې شکل سره، او دغه رقم دا قسمت یې باید یوه نقطه تر سر لوړ وي، دا های، او منځ یې هم درې نقطې په داسې شکل سره. دوستانو، د ها حرف دی، کوچنی ها ده چې یو سترګې ها مور ته وایي، هغه په داسې شکل سره دوستانو، دا یو حرکت، دغه رقم یې دا هم بل حرکت. چې دا قسمت یې یوه نقطه او هم نیمه، دغه رقم دا قسمت یې هم دوه نقطې دي. دوستانو، د دوسترګې ها حرف دی، دا ویډیو تاسو دوه درې وارې درسره وګورئ، انشاءالله حتما مو یو څه په دماغ کې پاتېږي، او د هر حرف طریقه مو هم زده کېږي. کوچنی ها ده، دوسترګې ها، په همدې شکل سره،
ورست له هغه څخه دا برخه ده. او رسته له هغه څخه دمنه یا لمنده په داسې شکل سره وروسته سر پر سر سترګې چې لري هغه ها ده، چون دا هم ډېر وخت کاریږي، وروسته بیا یوه سترګې هې ده. لکه ب یا په بهار کې یا په شهاب کې، د شهاب په لپس کې، او دغه رقم دا هم د هارون په لپس کې کاریږي. نو په دا خاطر موږ درې سره په یوه توري کې راولو. او اخری هذا په داسې شکل سره دوستان. اوس راځو نقطو ته چې د ها دا قسمت تر دې قسمته پورې دوه نقطې، او دغه رقم یې دا قسمت تر دې قسمته دوه نقطې، او دغه رقم یې دا قسمت نیمه نقطه باید درلیکې د سترګې څخه د ها څخه دا حصه کښته، او دغه رقم یې دا قسمت د دې ځای څخه بیا تر دې ځای پورې درې نقطې، او یوه نقطه یې هم باید دا لاندې حسابي دلته نقطه باید ځای کې، او دغه رقم لوړ هم باید یوه نقطه ځای کې چې مکمل دوه نقطې راځي، او دا قسمت یې هم باید یوه نقطه ځای کې، دغه رقم دا حصه یې باید دوه نقطې ځای کې. ډېر غټه نه وي چې هغه بیا د قانون په حساب غلطه راځي. یوه نقطه باید دلته، او دغه رقم دې ځای هم باید یوه نقطه. دوستان راځو د لام حرف ته، چې د لام حرف اول ځل په داسې شکل سره شروع کیږي، وروسته له هغه څخه داسې مایل سي، بیا له هغه څخه الف دی، په داسې شکل سره. وروسته له هغه څخه هم دا قسمت چې دا قسمت یې درې نقطې، او دغه رقم دا قسمت یې دلته باید یوه نقطه، او دا قسمت یې هم باید یوه نقطه دلته ځای کې، چې ډېر آخواته ډېر آخواته وتلی نه، او دا قسمت دلته نازک هغه باید ولري صحیح.
دوستانو د یا حرف دی هغه کشیده توری چې زموږ څخه پاتېږي لکه سواد، سین او نون، دغه رقم کوچنی کاف کشیده هغه چې زموږ څخه پاتېږي، موږ کوشش کوو چې بیا په بله ویډیو کې ټول کشیده حرفونه تاسو ته ولیکو او طریقه یې در وښیو. بیا تاسو د هغه څخه هم کولای شئ چې کشیده حرفونه زده کړئ. نو راځو د یا حرف ته. د یا حرف اول به دوې نقطې تاسې وکاږئ په داسې شکل سره، صحیح؟ وروسته له هغه څخه د دې قسمت څخه په داسې شکل سره یو حرکت او په داسې شکل سره هم بل حرکت، وروسته د سین دامنه ده په داسې شکل سره چې دا قسمت یې د دې قسمت سره هم دوې نقطې او دا قسمت یې د دې سره مساوي. دلته باید یوه نقطه ځای کې او په دې برخه کې دوې نقطې تر دازې پورې. وروسته له هغه څخه د یا ټکي تر دې قسمت. دوستانو، یوه بله یا چې هغه د اردو په خطونو کې هم کاریږي او خطاطان هم ورته کاږي، ښه دی چې تاسې دن د هغه سره بلدتیا پیدا کړئ. هغه د اردو یا ده چې په داسې شکل سره لیکل کیږي چې اول حرکت یې په داسې شکل سره، وروسته په داسې شکل سره، په داسې شکل سره دوستان چې دوې نقطې باید دا قسمت او دوې نقطې باید دا قسمت څه نیمه نقطه نوره هم او دغه رقم یې درې نقطې دا قسمت. په همدې شکل سره دوستانو خدای دې وکړي چې تر دې ځای پورې مو سر په خلاص شوی وي. زموږ چینل د سره سبسکرایب کړئ، دغه رقم د بیل تڼۍ وي تر څو راتلونکي ویډیو وي تر تاسو پورې در ورسیږي، او د دوستانو سره یې شیر کړئ، او که کوم مشکل لري زموږ سره د کمنټ د لارې شریک کړئ. ضرور دی چې تاسې پوښتنې ته به موږ جواب وایو، او یا به ستاسې مشکل ته موږ د حل لاره پیدا کوو. نور مو وخت نه نیسم. السلام علیکم ورحمت الله وبرکاته.